وتبيانا وجعله هدى ونورا وبرهانا وصلى الله تعالى على رسوله خاتم الأنبياء الذي جعله رحمة وإماما وأمانا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. इज़्ज़तमंदो परम द कुरान मुक़द्दस तारीख़ अस्मा और हिकमत द नुज़ूल और द कुरान अहम मकासिद शपक आगा बयान करियो। नंद सूरत फातिहे तर्जुमा और द सूरत फातिहे अस्मा आगा जिक्र को खुदावे नमख के कुरान करीम पे एतबार द फहम द मज़ामीन सर सलोर इसी दे अवलैसा डिज़ाइन शुरूदा तर सूरत अनआम तोरेदा ईसा रवाना दा अवधि ईसा के पिंज़ सूरतुन दी नूर मसाइल अगब के हम दी हो मकसदी मसला दी पिंज़ु सूरतुन के ज़िक्र कई खालिक लिकुल्ल शैइन हुवा अल्लाह द हर चीज़ पैदा कौन के अगा अल्लाह दे। ब्या सूरत अनआम नवाले तर सूरत काफ पोरे दा द्वे महिसा और दे द्वे महिसा के दूलस सूरतुन दी पदे दूलस सूरतुन के मकसदी मसला मुरब्बी लिकुल्ल शैइन हुवा अल्लाह द हर चीज़ तरबियत कौन के यौ अल्लाह दे द हर चीज़ पालुन के सिर्फ यौ अल्लाह। ब्यादे द्रे महिसा सूरत काफ नवाले तर सूरत सबा पोरेदा और पदा ईसा की इश्पाड़ सूरतुन दी पदेशपाड़ सूरतुन के मसाइल गण दी खो मकसदी मसला अगच बके ज़िक्र कई न अगा दादा च बरकत अचउन के पहर सिस के अगा यौ अल्लाह दे। ब्या द्रे महिसा सलोर महिसा द सूरत सबा नवाले तर आखिरा औदा यौ अतिया सूरतुन दी पदे यौ अतिया सूरतुन की दो मकसदी मसले ज़िक्र कई यौ मसला क़यामत बखाम खाराजी द्वेम मसला च क़यामत राशि न गुरे सोक अल्लाह न सोक बजूर अखलासूल वाले निश्ता दाद कुरान करीम मज़ामीनों पे एतबार सर मुख्तसर खुलासा व द टूल कुरान
او ګورا هر ایسه چې شروع کوي فالحمدلله به شروع کوي. سورت فاتحہ، سورت انعام، سورت کاف، سورت سبا، سورت فاتر پا الحمدللہ دے. زکا آخری عیسیٰ کے دو مسئلی اثبات د قیامت، نفی د شفاعت کاری. اللہ نسو بزور خلاصول والا نشتا او قیامت بخا مخارازی. ندا دو قرآن کریم مختصر اعتبار د مضامینو دا د ټول قرآن خلاصہ. اس منگا سورت فاتحہ شروع کرو. د سورت فاتحہ نمخ کی یو خبر یاد ساتئی چې قرآن کریم کے ټول سورتون 114 دی. منگ چې هر سورت شروع کرو اغی سر لکلی مکیہ یا مدنیہ. دیزا لکلے دے سورت الفاتحہ مکیہ. عام منگو دا مکہ کے نازل شوے دے. او سسر لکلی مدنیہ بیا منگو یار دا مدینہ کے نازل شوے دے. نگورا یول خو قرآن کریم کی 114 سورتون دی او دی 14 سورتون کے سم مکی صورتون دی او سم مدنی صورتون دی. مکی صورت دی، مدنی صورت دی. بیا د مکی او د مدنی صورتون میاس کے فرق سرے اغی کے د علماء کرام و گن اصطلاحات دی. مدنی صورتون قرآن کریم کی 28 دی او مکی صورتون اغا 86 دی. 86 جمع 28 دا 114 سورتون شو. باقی آیاتون بکی سور دی اغا 6666 دی. علامہ زمخشری چکم کول لے باقی چاویلی دی چی 6214 آیاتون دی. چا دیکھے ہم اختلاف کرے دے چی 6201 دی. فچب ٹول پہ اتفاق دے اغا 6666 آیاتون مبارک دی. سیوتی الاتقان کی 6616 لکلی دی چی دومر آیاتون دی قرآن کی. حروف قرآن کریم کے سورہ دی حروف قرآن کی 3,23,760 حروف تھی. الفاظ قرآن کریم کی 77,934 حروف تھی قرآن کریم کی. او دا ہر پہ آخر نہ دے اختلافات بکشتا. منگا مدنی او مکی صورت اغسط ہوئی نو دا آغی خبرہ کو. علماء کرام دے کی گانے خبری نکلی دی. خوخا خبرہ سیوتی الاتقان رنبے جل سب 111 باندے درے اصطلاحانی نکلی دی. او پاوے کی چکم بہتر نو اغا دانا اغوی چی دا ہجرت نمخ کی کم صورتون نازل شوی دی بس من با آغی تا مکیو. دا ہجرت نباد چی کم صورتون نازل شوی دی من با آغی تا مدنیو. آسان خبر دا ہجرت نمخ کی دلتے لکلی دی سورت فاتحہ مکیہ. سمطلب دے دا صورت دا ہجرت نمخ کے نازل شوے دے. کم چے دا ہجرت نباد نازلے گی اغی سربلی کی مدنیہ. بس دا آسان اصطلاح. باقی دا ہر صورت نم سر کی لکلے شوے دلتے لکلی دی سورت الفاتحہ. فاتحہ دا فتحنا فتح ویلکی کی کلاول ہوتا. دا سورت چت شروع کی نتابان دے اللہ دا قرآن علوم دا سپرالی زی. اللہ در باندے دا قرآن علوم کلاوئی. او دا نمونہ گورے چی دا قرآن کی دا سورتون کم دی دا چا پخپل خیال او تصور او سوچ کی ندی خودی چی دا سورت دا ټول توقیفی دی بی امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم. باقی سورت فاتحہ علامہ علوسی
هغه وایي چې د دې صورت 15 نمونه دي او چا علامہ بیضاوی هغه وایي چې د دې صورت 18 نمونه دي امام قرطبی د دې صورت 12 نمونه ذکر کړی دي سمت الدرر کې شیخ القرآن نور الله مرقده هغه یې 14 نمونه د دې صورت ذکر کړی دي د ټولو نه اول نوم د سورته فاتحه فاتحه ویل کېږي فتح تا فاتحه د فتحانه قل اعوذ ته ویل کېږي دویم نوم د سورته الحمد ځکه الحمدلله ابتدا کې ذکر دا نو بل نوم د دې الحمدلله معنا حمد سورته الحمد بل نوم د سورته الشکر کله الحمد په معنا د شکر مرادي روټای چوکره نو سوای هغه ځای کې معنا په شکر دا او ګڼ ځایونو کې الحمدلله په معنا د شکر باندې دي او بل معنا بل نوم سورته صلات حدیث کې راځي قسمت الصلاه بیني و بین عبدي ولعبدي ما سأل دا مصدر زما تر بنده ترمنځ تقسیم دي نو صد بنده غواړي نو هغه ته ملاويږي نو یو نوم د سورۃ الصلات بل نوم د سورۃ المناجات مناجات ویل کېږي صدا اے د چا سره راز نو دې کې هم الله سره مناجات دي کنه راز نیاز دے بل نوم د الصب والمثانی معنا بار بار ویل کېږي بار بار بل نوم د اساس القرآن سوئی بنیاد تا دا صورت د ټول قرآن بنیاد او خلاصه دا بل نوم د سورۃ الکنز کنز وی خزانه دا دا د قرآن خزانه دا سورۃ فاتحه دا د قرآن خزانه دا او بل نوم د سورۃ شفا معنا د هر مرض علاج اگر سورۃ فاتحه کې دی سورۃ الرقیہ ته وای د دم سورۃ صحابه کرام روانو یو ځای کې کوئی په غاړه باندې دمه کولا د یو قبیله سردار لړم چی چلو نو د صحابه په سرال وی څوک دم والا درکې نشته چې زمون سردار هغه دم کی صحابي پاسه دوی زیم او ته راځه ځان سره بوت هغه په سورۃ فاتحه ویلا او چې دمه کنه هغه ټیک ټاک شو الکه دم درود شته غره خو کاروبار به نه جوړي دانا چې جال باز خلک مطلق د دم نه انکار کوي سوداسي چې هغه تعویذونو دې تناسي کاروبار ته جوړ کړي پاغه پیسې غټي نو دا خبره ټیک نه دي باقی بیا چې کله دمه واجو نو هغه ول دیرش بيزي نام کې ور کړی او ځان سره دې نامر روانه کړی او ویلې پیدا سورۃ فاتحه وا نو دې ته ویل کېږي د دم سورۃ الرقیہ بل نوم دې سورۃ الکافیہ کافی سورۃ ته خپل ویون کې لرا د جهنم د اورنا سوچ چې دا وای دا سورۃ په د جهنم د اور نه بچ کئ او بل نوم دې القرآن او ویل کېږي صدا اصل تا مغز تا ها اے نو دا صورت دا د قرآن مغز دے مغز صورت السؤال دے بل نوم حدیث کی راضی تعلیم المسئلہ دی صورت کی اللہ بندگانو تا د سوال چل خی چې سوال کې زمانہ نو څنګه به کې چې مان غواړي نو څنګه به غواړي اول به زما تعریف کې الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یول بزما عظمت بیانې شان الګته چې چانه سغواړي نو غل سوره کنه مخکروستو ته کیږي کورېګه سکار را لو کو الګه چې چانه سغواړي نو بیا خو الله الله دې الله دې نو ګور من او تاسو ته چل خي دی صورت کې تخپل ځان نه د وختو بل نو مې الکتاب
او دا یو اعظم صورت تے حدیث کے راضی اعظم صورت اغا صورت فاتحہ دا یو اعظم آیات تے نو اغا اعظم آیات اغا آیت الکرسی دا حدیث پاک کے راضی اعظم آیات اغا آیت الکرسی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورت فاتحی فضیلت یو حدیث ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام حدیث نقل گئی وَإِلَّمْ يُنزَلْ فِي التَّوْرَاتِ وَلَا فِي الْإِنْجِيلِ وَلَا فِي الزَّبُورِ وَلَا فِي الْقُرْآنِ مِثْلُهَا دا سورت فاتحی پشان سورت نہ تورات کی نازل شوے دے نہ انجیل کی نازل شوے دے نہ زبور کی نازل شوے دے اور نہ دے قرآن کی نازل شوے دے بل حدیث کے راضی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وہی نبی علیہ السلام فرمائی لی قال اللہ تعالی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی نصفین ولعبدی ما سأل اور بل حدیث کی راضی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وہی فاتحۃ الکتاب سورت فاتحہ شفاء من کل داء دا ہر مرض علاج دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی سورت الفاتحہ ام القرآن او بیاوی اساس القرآن سورت فاتحہ دا قرآن بنیاد دے ایک دا قرآن بنیاد اغا دا صورت تے ولی دا تمام آسمانی کتابون خلاصہ اغا قرآن نے او دا قرآن خلاصہ سورت فاتحہ او دا سورت فاتحہ خلاصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین بس دا یو آیات کی بیا ٹول قرآن اگر آغن کڑے دے خان دا اللہ بندگی او دا اللہ نہ مدد غختل ہاں دا تمام آسمانی کتابون سردار اغا قرآن دے او دا قرآن سردار سورت بقرہ او دا سورت بقرہ سردار آیات آیت الکرسی دا آیت الکرسی سردار آیات تے سردار ہاں نگورا سورت فاتحی اسما او دا سورت فاتحی فضائل اس دا سورت فاتحی ترجمہ کو سورت فاتحہ پترتیب کی 1 نمبر او بنزول کے 5 نمبر 5 نمبر دا سورت نازل شوے دے اول خصورت غلق نازل لے اقرأ بسم ربک الذی خلق سزمانہ پا کی تیرہ شوہاں نو بیا سورت نون راغے نون والقلم وما یسطرون بیا چے لگا گنتے وقت تیر شو نو بیا سورت مزمل راغے بیا لگ وقت تیر شو نو بیا سورت مدثر راغے بیا سورت مدثر پسیدہ سورت راغے 5 نمبر دے او دل تیرا اوڑے دے 1 نمبر نازل شوے 5 نمبر قرآن کی لگول دے 1 نمبر زکا چی دا پورا قرآن صدا اغا نچوڑ او خلاصہ دے کے ذکر دا پورا قرآن تفصیل لے دا سورت فاتحہ اجمال لے اجمال لی اوئی بیا تفسیر کوا نو سورت فاتحہ چی دی اوئی نو لکتا اجمالا قرآن مضامین پکے ٹول راجم دی دیکھے ټول مضمونونه د قرآن اغا سورت فاتحہ کی جمع دی چه سورت فاتحہ دی اوئی اجمال اس شروع الف لام میم ذالک الکتاب داستا د قرآن تفصیل اس شروع کو دا اجمال لے او اغا تفسیر دے تقسیم پر اعتبار سرا دا سورت 3 سیدے اول عیسیٰ الحمدللہ رب العالمین نوالی مالک یوم الدین پورے 2 عیسیٰ ایاک نعبد و ایاک نستعین 3 عیسیٰ اہدنا الصراط والمستقیم نواخل تر ولا الضالین پورے
सूरत फातिहा पे एतबार द तقسیم سره هغه سوې سي د درې اول ایسا هغه درې آیاتونه دي او په دې درې آیاتونو کې بیان د حقوق الله او ورسره صفات د باری تعالی الله رب رحمان رحیم او مالک کله چې دا وایي اول ایسا کې بیا ورپسې ایاک نعبدو و ایاک نستعین عبادت شروع شو او بیا عبادت نه بعد خلقو کې درې ډلې یو هغه چا هغه باندې الله انعام کړی دی دویم هغه ډله چې د الله د غضب مستحق ګرځېدلي دي درېم ډله چې هغه ظالم دي گمراه نو دا د صورت تقسیم د صورت فاتحه دا تقسیمو الحمدللہ تمام صفاتونه د خدای تو خاص دی الله لرا کته دا خاص به کېونه ونه د لله کې چې کوم لام در دې معنا دی ونه کړه الحمدللہ تمام صفاتونه د خدای تو خاص دی الله لرا رب العالمین چې رب دې د تمام مخلوقات الرحمن مهربانی ارچا تر رسیدلې دا الرحیم او خاص مهربان دے مالک یوم الدین باچا دے قاضی دے اختیار مند دے دسا واقدار دے د فیصلے یوم الدین فرض د قیامت باندې دا اول حصہ شوا دے اول حصہ کې اول دعوا دا الحمدللہ دې دا دعوا وای دا د صورت دعوا دا داوی خبرې کوم ځای کې چې کوم ځای جګړې ال خلق دعوا کوي الګ استا جګړه راتوای دا زما دې دی وای نه دا زما دې نو قاضي خوا کې اوس جګړه چې لاړ شي نو یو دعوا کړي کړه یو دای بل مدعی نو ګوره اوس دی عالم کې یو جګړه ده جګړه بس کې ده هاذان خصمان اختصموا د سبارک دا اے پی د رب مبارک جګړه دا عالم کې نو الحمدللہ تمام صفاتونه د خدای تو خاص دی الله لرا الحمدللہ تمام صفات د اولوہیت للہ خاص دی الله لرا لا لغیره ګور الحمدللہ نه اے صفاتونه د واقدار اے مشکل کشا اے واقدار اے فریاد اوریدن کے اے اجتنا پورا کون کے اے اولاد ور کون کے اے پیدائش کون کے دیتا وی صفات تصرف دا سوک کئی الحمدللہ یو اللہ او دا شان صفت دیل میں غیب ہر چیز باندے علم لرن کے او دا صفت خاص دے اللہ پورے نبی لدا صفت نشتا ولی لنشتا پیر لنشتا مرید لنشتا پدے صرف چاپور خاص دے اللہ پورے اے پیری لنشتا او ملک لنشتا جن پیری لونے دا خستہ کلمہ دا اللہ دا خپل کتاب ابتدا کے راوڑے دا سبحان اللہ خونی دی ویلی سوئی الحمدللہ خالص توحید دے الحمدللہ کے نزق اللہ خپل کتاب لدا سے جملہ خواقر ابتدا لا الحمدللہ حدیث کے راضی سبحان اللہ نصف المیزان ڈکئی او الحمدللہ اے دا پورا میزان دل ڈکئی او پورا تل دل ڈکئی کرا نگورا الحمدللہ د پنځو سورتونو ابتدا کې راغلی دا دسو د پنځو سورتونو ابتدا کې اتل زای قران کې مینز کې الحمدللہ راغلی دی له الحمد راغلی دی لله الحمد راغلی دی شپږ ځله قران کې الله نبی ته وایي قل الحمدللہ وای حمدونه دی الله اغذات لرا نګور الحمدللہ تمام صفاتونه د خدای تو خاص دی الله لرا لا لغیره د بل چا دی کې سنشتا
لا لغیره هغه صفاتونه چې الله قران کې ځان لا ذکر کړی دي هغه صفاتونه چې مخکینو کتابونو کې ذکر دي او هغه صفاتونه چې نبی علیہ السلام ذکر کړی دي دا ټول لله خاص دی الله د پاره لا لغیره د بل چا بګه ګوره سنشتا رب العالمین چې دا ډومبه دلیل شو پچام پداوا الحمدللہ دا دعوی شوا اس پہ دلیل 1 نمبر رب العالمین د تمام مخلوق تربیت کو ان کے نستعین دا اغوایا تمام مخلوق تربیت کو ان کے اللہ ہر چال شکل ور کو ان کے ہر چال رزق ور کو ان کے ہر چا سر داغد شان معاملہ کو ان کے مار لخار ور کئی اصل چڑ ور کئی ازمری لا تازہ وخ روزانہ ور کئی گیدڑ مردار خورین مردار پہ خوری روزانہ او تو روٹائے خوری چپاتے نو تالا روزانہ خفکل مزیدار روٹائے در گئی سکار دچا دے یو اللہ ریخم و چنجلا دو خوراک دو پاشنا پانا ور کئی تا اللہ کار دے او چر دوم دے نو اللہ وطرسی شنا پانا شنا پانا ولور کئی کہ گھٹو کی دن دے اللہ وطقبل روزی رسائی رب بلال دے تمام مخلوقات تربیت کو ان کے سوک دے یو اللہ الرحمن الرحیم دا دعوی ثانی دویم دعوی بیا دریم دعوی الرحیم او بیا بلا مالک یوم الدین دا بلا دعوی دا الرحمن الرحیم مانا د پالنی سیزونا اللہ پیدا کری دی دل توئی ځان سره خودی دی کنا خلق له ور کئی نعمتونه خطول اللہ پیدا کری دی آیا خلق له ور کئی او کنا ځان سره کی خودی دی اللہ دل ته جواب کئی نانا الرحمن عام لا عام ور کئی الرحیم او خاص لا خاص ور کئی اللہ فخر الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن مانا اللہ مہربان دے او مہربانی آمدا ہر چاہتے مہربانی رسید لیدا رحمان او رحیم دوڑا دا اللہ صفات تی کنا الرحمن اغزات توئی اذا سئل اجابا کلچتے تسوال کے استا سوال بقبلئی او رحیم اغزات توئی اذا لم یسأل نو یازم کلچت سوال نکے نو خناراز کیگی تانا وخف کیگی علکا سوال تینا کوا او رحمان اغزات توئی چی پتالا نعمتون در کئی او رحیم اغزات توئی چی دتتانا مصیبتون لر کئی پتا مصیبتون رازی اغزات تانا مصیبتون لر کئی او رحمان اغزات توئی چی تا تیلار دے ہدایت کلاو کڑی دا وی دالار دے ہدایت تا او رحیم اغزات توئی چی تالے توفیق دے ہدایت در کڑی دے دا غزات توئی تے دو کفر او دا شرک ساتلے رحمان اغزات توئی چاگوار وار نعمتون کئی غٹ نعمتون دربان میں کئی او رحیم اغزات توئی چوار وار نعمتون الکٹول گرے دا اللہ دا طرف ندی الرحمن ہر چادر مہربانی رسید لے دا اور ہر چابان دا غدشان مناسب مہربان نکن الرحیم او خاص رحمتنا خاص الرحیم خاص رحمتنا مانا عام نعمتنا اللہ کئی او خاص نعمتنا اللہ ور کئی الرحمن الرحیم خاص نعمتنا اللہ او عام نعمتنا اللہ اغدر باندے اللہ کئی الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مالک یوم الدین اے اللہ مالک تے درازی دا قیامت مالک یوم الدین اے اللہ قاضی دے اللہ واقدار دے دور کولو دا جزا او دا سزا پرز دا قیامت باندے مالک یوم الدین واقدار دا سزا او دا اللہ جزا واقدار دا سزا او دا جزا اغا اللہ دے
دا سے واقدار دے چې بل چا وصف هغه باندې نه چلیږي کسو کوئی چې زما وصف او چلیږي نه په الله باندې دا چا وصف نه چلیږي مالک یوم الدین مالک یوم الدین الله ګوره مالک دے دا دریم دلیل په ذکر کو مالک یوم الدین الله مالک دے درجه د قیامت مالک چاته وای مالک هغه ذات ته وای چې متصرف په امر او نهی سره وی واقدار درجه د قیامت هغه الله دے واقدار درجه د قیامت الله دے ایاک نعبد و ایاک نستعین الله راته طریقه خي د دعا زما تعریفونه خو دې وکړل او دې وی الحمدلله او دې وی رب العالمین او دې وی الرحمن او دې وی الرحیم او دې وی مالک یوم الدین اوس وایا ایاک نعبد و ایاک نستعین دا الله زمون په زبان باندې خپل عظمت جاری کړي زکه په موس کې هر رکعت کې وی وایا الحمدلله چې ته سيزونه نه متاثر نشي د سيزونو عظمت نه لویوالینا په جبه الله زمونږ سکي خپل وحدانیت بار بار وایا نو مونږ وو کنه مونږ مسکی هر رکعت کې الحمدلله رب العالمین نگورا ایاک نعبدو اے اللہ خاص تائی خاص کون پہ عبادت سرا و ایاک نستعین او خاص تائی خاص کون پہ غفتلو دا مدد سرا دو جملی دی او دا دا پورا قرآن خلاصہ و نچوڑ دے ایاک نعبدو مدارج السالکین کے علامہ ابن قیم رحمہ اللہ پہ ایاک نعبدو ایاک نستعین باندے وسو صفی لکلی وہ سوا صفحات اوے بدی باندې لیکلي ایاک نعبد و ایاک نستعین قرآن سر دے اللہ زمون مینا پیدا کی چې قرآن مونږ ته ویل کېږي او مونږ له خوند راکړي او قرآن باندې دې الله مونږ مین کی او مونږ دې الله د قرآن عاشقان کی نور بزې مړه قرآن سره دې الله زمونږ مینا کی او الله دې مونږ په دې عاشقان کی چې ناست او قرآن وای ناست او قرآن وای او د قرآن ډیر خوند نه د قرآن ډیر خوند نه او دې کې چې کوم لذت ته هغه نور سيزونو کې د دنیا نه ملاوي قرآن کې چې کوم لذت او خوند دی هغه نور سيزونو کې چرته دی ایاک نعبدو اے اللہ خاصتا ہی خاص کو بے عبادت سرا و ایاک نستعین او اللہ خاصتا ہی خاص کو بغفتلو دا مدد سرا گورا دیکھی اوکار کڑے دے ایاکا دائرہ مخ کے کڑے دے تمقول لے او دانا بدو فیل لے اغیر استو کڑے دے اے دے مقدم کولو کے اختصاص دا شیئین دا اللہ پورے اختصاص دے عبادت کئی چاہ اے اللہ پورے او دا مدد طلب اللہ پورے خاص کئی اللہ بلچانا بسنوارو صرف تانا بغوارو امام راضی سے وہی دا دوارا کلمات ندی وہی دا پورا دین خلاصہ او دا پورا دین نچوڑ دے چتا دا دوز دکڑی ایاک نعبدو و ایاک نستعین چدا دا پورا قرآن خلاصہ او سری دا پورا قرآن دا نچوڑ دے نچوڑ مانا عبادت دا اللہ او اطاعت دا جناب رسول اللہ اللہ نہ غواړه اللہ نہ سوال کو ایاک نعبد و ایاک ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان لکل شیء لباب دا ہر یو سید پارا یو مغزوی یو مغز لب لباب او بیاوی دا قرآن لباب حوامیم دی حوامیم او بیاوی دا ہر سید یو نچوڑ یو خلاصوی او دا قرآن خلاصہ او دا قرآن مازغو دا قرآن مغزو آغا گو رسدی اے مفصلات تی او مفصلات و خلاصہ اغا صورت فاتحہ دا
او د فاتحه خلاصا ایاک نعبدو ایاک نعبدو دی وجنا علماء کرام فرمائی و ان لكل شیء سر وسر القرآن الفاتحه د قرآن د هر یو چیز یو راز وی راز او د قرآن راز هغه سورۃ فاتحه دا وسر الفاتحه او راز د فاتحه ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین معنا د پورا دین نچوڑ العبادت بجمیع العبادت لله الاستعانت منه مدد وختل نو بس د الله نه وغواړي کنه او بیا عبادت د زړه دی عبادت د جوارح هو دی عبادت د جبه دی لله چا د بار بکلا اے ګوره صرف یو الله د پاره او دا سر دیکھا اے د تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دراتلو مقصد دنیا تا غسو سورۃ نحل آیات نمبر 36 کی وئی ولقد بعثنا فی کل امۃ رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت او دا شان سورۃ حامیم سجدہ آیات نمبر 14 کے اللہ تعبدوا الا اللہ عبادت دیکھنا ایاک نعبدو اے اللہ خاص تائی خاص کو پہ عبادت سرا و ایاک نستعین اے اللہ خاص تائی خاص کو پہ وقتلو دا مدد سرا اللہ مدد بصرف تا نوارو دا بلچاننا الکا که دنیا غواړي هم الله نه بغواړي او که آخرت غواړي نو دا چانا قرآن کے مونږ ته وایي کنه ربنا آتنا فی الدنیا اولی دنیا ذکر کړی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا بیا وفی الاخرت حسنا که دنیا غواړي هم الله نه غواړه دنیا او آخرت هم غواړي نو د چا نه بغواړي الله مخلوق نه مخلوق نه هشام بن عبد الملک دا باچاو راغله عمره لا عمره کولا عمره دوران کې دا حضرت عمر سے ابن وسیو سالم بن عبداللہ بن عمر اغسر ملاقات شو حضرت عمر سے ابن وسیو دا ابن عمر زیو داون مسالم هشام باچاو تو وی تواب دوران کې وی زب باچایم هشام وی کوانا سغواړي نو وغواړه سالم وتوي دا الله پکور کې د بل چا نه غواړم مال خو شرم راځي چې دا الله کور کې د بل چا نه غواړم وی مال په دې شرم راځي نو بیا چې کله طواف وکړل حرم نه ووتل نو بیا وتا هشام بن عبد الملک وی اوس خورا باہر شو حرم کی اولا خود جماعت نہ باہر شو وی اوس را نسو غواړه نو سالم وتوی بن عبداللہ وی دنیا د نو غواړم کا آخرت نو هشام باچا وتوی آخرت کی خود سنشم کوله د دنیا را تسوای چوکم نو اب مسکیش وی پا اللہ قسم که دنیا ما دا اللہ نم لا غختی زه بتا ته وایم چې مال دنیا دا کارو کا قسم وته پړوي ما دنیا دا الله نه دا وختلا نو تا نه وغواړو مدد چې غواړو د چا نه وغواړو یو الله نه و ایاک نستعين دا موږ مسکه روزانه وو چې څوک مسکي کنه هغه پکې دا وایي بیا بل نتاویگو د بل نتامه ساتو امید چوارو کا سبا اوشی نا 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 تما اللہ زمون ہر سبا گوره سوک سمائی اللہ کدتا ریتا مئی دتا ریتا مئی دتا ریتا مئی دے بزما کا سوال نہ پیدا کی گی خرابائی بیدل چانا بتمیں نکی او زندگی با تیراؤم دا تمیں او در امید تر دامین زا ہاں امید اب اللہ سره تمام صرف دا اللہ نا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل ویکچرتا اللہ دا قیامت پرس اعلان اکو
چټول خلق جهنم تلاړ شي صرف یو کس به جنت تزي وې د الله نه امید ساتم چې هغه به عمرې چا یو جنت تزي هغه بسو کی عمر او که الله اعلان وکړو چټول خلق هغه د جنت تلاړ شي صرف یو به جهنم تزي وې د الله نه یریګم کې دې شي هغه عمرې د خوف او د امید تر دامین ز خپل ژوند تیرې او بیا ګورا چې الله صدر کوي او د خپل جبه به حفاظت کوي حدیث کې راځي من صمت نجا څوک چې خاموش شنه د نجات مونږ او حدیث کې راځي ډیر خلق به د قیامت پرز نسکور جهنم ته د خپل جبه د وجه پریوزي دیو جی صدیق اکبر سے دا جبر آئستی و نو دا سی اونی ولا او دا سی مگلے نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتوی جدا سکوی وتوی عمرہ تا ننا دے ما تا ډیر نقصان را رسول دے جبے و تخپل یادولا خبری ای صدیق اکبر سے افسوک دے تمام امت باندے جنت حرام دے ترسو چې صدیق اکبر صاحب جنت ته داخل شوی ني بعد الانبیاء د ټول انسانانو نمخ کې به صدیق اکبر صاحب جنت ته داخلي او هغه پر جب داسې نیولې و مګلې او عمر صاحب ته عمره دې ما تر زیات نقصان را ورسو او د صدیق اکبر صاحب جنت تتلل بالکل یقیني قرآن وعدہ دا کلن وعد اللہ الحسنہ صحابہ ټول جنتیان دی او بیا صدیق سے کو آغا دے چې نبی علیہ السلام صحابہ سره ناستو وی تاسو کې یو کس پیجنم مور پلار ولا پیجنم چې جنت ته داخل شي اته واړه دروازې بوتوي مرحبا مرحبا پماراشا پماراشا سلمان فارسی سے بوتوي جمن کې اوس آکس ناستوي آو ویجی اوخه دا عمر صدیق اکبر سے ناس خدا سے کړی وی صدیق اکبر سے چې جنت ته داخليږي اته واړه دروازې بوتوي مرحبا مرحبا پمارا شپما او انسان دا جبنی ولې وا تاولې وی دې مال نقصان راکاو او زاو ته خوشاله د خپل جبونه ها خبر یې سحر نه دا ټول اندامونه دې جبه راځي دا ټول آزاد او دې جبه ته وای سمشا کته سمای نو مونږ به ټول سم یو او کته کاګای نو مونږ به در سره ټول کاګیو دا جبه نه دې کې اډو کې نشته پستا دا ار بل تاویږي اور پلا هر پلا دے ابن عباس سے سار کی جبی توئی جبی سار شتخو بہت بیا لگیا کی گی خواہ وہ گرے سمجھ چلے گا جبی توئی نصیحت کو او حدیث پاک کی راضی سوک چپا اللہ او دا پرز دا آخرت ایمان راڑی فل یقل خیرہ دے چے خبری کئی دا خیر خبری دی کئی کہ دا خیر نشی کولے اولی یسمو بیا دی خاموش پس دے کہ ستا کامیابی دا کنا زمان ستا سو کامیابی دے کے دا بیا خاموشی نسکور بخلق دا دی جب دا وجی نسکور بجہنم یست غزیلی اللہ دے زمانگا حفاظت کی دا جب صحیح استعمال ہو صحیح استعمال ہو اللہ وطا 32 تالے یو یو غاخ تالا دا بیا دا پاس شونڈی غٹ گیٹی وطا لگولے زکا دے سر چکم زړونه زخمی کیږي اغه زړونه تیر او نزی سره نه زخمی کیږي دا چکم نقصان رسي اغه نور سيزونه نشي رسوله دا ټول آزان دي د دې شر یو طرف تکا او د دې جب شر بل طرف تکا دا ټول به هوا کې اوچت کی زکا غیبت پدی کیږي کنه کانزل پدی کیږي بکواس پدی کیږي د ظلم خبره پدی کیږي دروغ پدی ویل کیږي د دروغ گواہی پدی باندې کیږي یاره مړه خو چې څه کار دی چې پدی نه کیږي
نو چې چا دا صحیح جبا بس ان شاء الله هغه صحیح ښه اعمال الله دې موږ تاسو ټول له توفیق راکړي ښه چې زموږ تاسو جبې هغه کنټرول کړي او مدد غواړو نو چا نه غواړو الله نه ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم اهدنا الصراط المستقیم ګورا مخکې اقرار د بندګۍ وشو ایاک نعبدو اے الله ستا بندگی وکړو ها نو اوس اظهار ګورا اوس اظهار د بندګۍ کوي الله غواړم کنا راکا الله و عزت تمام زما خزانوں کې د ټولو نه چې عام او لوی سیز دې نو هغه هدایت ته نو مان چې واړې نو هدایت را نو واړه اهدنا الصراط المستقیم مان واړې نو هدایت را نو واړه یا مخی منگوی و ایاک نستعین اللہ تعالی و مدد غواړو اللہ وی مدد غواړي نو غواړه سمدد دیو کما اللہ وی غواړه سمدد دیو کما اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم اللہ نے ہدایت سوال کوي اللہ نے ہدایت سوال کوي دعا کوي دنیا پارم کوئی آخرت د پارم کوئی او دنیا دورم نخا چې بس منډه دا آخرت با هغه به غالبی دنیا بلان دی صحابه دعا وا اللهم لا تجعل الدنيا في قلوبنا الله دنیا را کې غزړونو کې نه زړونو کې نه سکه راکې اللهم اجعل الدنيا في ايدينا الله دنیا کرا کې نو لاس کرا کې کلونه بت جوړو تاو بدل الله دنیا زړه کې ما راکې اسنه چې بیا مونږ نه کې لهونه جوړي کې مونږ تاوي دعا الله دې مونږ او تاسو زړه کې د دنیا محبت نه چي یو د دنیا ګټلې یو دنیا سره مینا او محبت دي دانه چې خلکو ته بس یو غلط میسج دی چې دین کې نه بس صرف غریبی ده هغه دا نه صحابه وګوره راشه عبدالرحمن بن عوف سے چې وفات شرستو وګوره لزر بیزه ته پاتې شي و ترکا کې 1000 اوخان ته پاتې شي او 1000 ته اسونه پاتې شي رستو ته سونه ټوکړي پاتې شي اولاد باندې تقسیمونه اب لیډونه مات کړی داسې هم نه دا چې بس مونږ نه دا و چې ګنې څوک دیندار دی نو بس دی با کله نه اهدنا الصراط المستقیم سوال شروع شو الله اهدنا الصراط المستقیم من کلک کا بنی غلار باندې اللہ منگتا ہدایت ہوگا ہدایت خوشی ہوئے دیکھا نا قرآن تناستی قرآن تناستی راغلے او دستے کڑے دے خمزیدہ ٹوپائے دے بسر کڑے دا بس ہدایت دیکھا نا خدا اس پا منگ دی دا سمانا کو اہدنا الصراط والمستقیم اے اللہ منگ پا دی ہدایت باندی کلک کی سمچ دی قرآن لرا استیوں دغشان مو امیشہ قرآن لرا والے دعا دا اہدنا الصراط والمستقیم اے اللہ ثبتنا غلا صراط مستقیم اے اللہ منگ پہ ہدایت باندھ اکلک کے اہدنا اخی منگتا نلار منگتا خود لے شوی رکھا اہدنا مانا صدا اہدنا اللہ منگتا دو قرآن علوم کلاو کے اہدنا الصراط والمستقیم اے اللہ منتدخ بالقرآن علوم واضح کی اے اللہ منتدخ بالقرآن علوم واضح کی اے اللہ پا من باندھ دخ بالقرآن علوم پرانی دی اے اللہ من پہ ہدایت باندھ کلک کی اے اللہ سنچ دی اس من تا ہدایت کڑے دے دغشان مو ہدایت باندھ تر مرگو ساتے
تمام ته اهدنا الصراط المستقیم الله تر مرګا من په هدایت باندې اوساته اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم صراط الذين لارد هغه کسانو انعمت عليهم الله چې تا په هغه باندې انعام کړی دی انعام په چا باندې شوی دی سورۃ نساء آیات نمبر یو کم اشپیتم وګورئ ته سورۃ نساء آیات نمبر یو کم شپیتم 59 آیات مکتو یو کم ہو جائے گورا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ انعام بجائے شوئے مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا دا خلق کوئی ډیر خدي په اعتبار د ملګرتیا څوک انبیاء صدیقین او امیر بیا د رښتینو صدیق سے وہ ابوبکر صدیق سے و شهدا شهادت کوي دا الله په دین باندې و صالحین او عام صحابه کرام نو الله صراط الذین لار د هغه کسانو انعمت علیہم چې تا په هغه باندې انعام کړی دی اللہ دا غی لار راتوخے دا غی پلار مو اللہ روان کی صراط والذین لار دا آغا کسانو انعمت علیہم چپا غی باندے نام کڑے شوے دے غیر المعذوب نلار دا غچا چپا غی غضب شوے دے ولضالین او اللہ نلار دو گمراہانو الگا کلج حق راشی نس خلق دائی چاگا حق امنی چی حق امنا پد باندی دا اللہ انعام شا نو اول یا غڑلا ذکر کرا انعمت علیہم اللہ دا آغا چا پلار میں روان کے چستا انعامات پا غی باندی شویلی غیر المعذوبی اللہ دا آغا چا دلار نم اساتے چی پا غی باندی ستا غضب شوی دے آغا سوک دی آغا دی یہودیانا آغا سوک دی چخکارا کو پرے کڑے دے اے مڑا نمانو خکارا کو پر کون کیوں وے منگا نمانو اللہ داغی دلارو نمو اساتے ولزوالین او اللہ دلاری دو گمراہانو نمو اساتے سوک دی گمراہان ولزوالین اے دادی منافقان خلقو کنا معذوب علی معذوب سوک دی علم ورسر اشتے خسارد علم عمل گوری نشتا ادا یہودیانو دا تورات درسون بے کل علم ورسرو خوب علم عمل نو او زیم ظالین عمل او خو آغای اجزانو سر علم نو نا سواراو کنا عمل او خو آغای اجزانو سر علم نو معذوب دا غضب نماخوز دے دا اللہ دا غضب مستحق گرزی دلیو غیر المعذوب علیہم وللضالین گورا سورت فاتحہ منتا اللہ دا دوا طریقہ خدا چمان سوال کوئی نسنگا با کوئی تعلیم المسئلہ وگنا ہے دا منتے چل خو او زما بندگانو ما نغواړی نو څنګه بغواړی او غواړی اول زما تعریفو کا زما ثنا ہوایا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اللہ ټول د خدای تو صفاتونه تعالی ردی زکدی چې ته د تمام مخلوقات تربیت کوونکې زکدی الله چې ستا مهرباني ارچا تر رسیدلې دا زکدی الله تعالی رحمدونه د خدای تو چې ستا مهرباني خاص خلق باندې دا الله زکستا د پارا حمدونه دی چې تو قاضي او مالک واغدار د ورځې د قیامت
अल्लाह जी दा टूल सिफात दर के मौजूद दी नु इय्याका नअबुदु ज़बा खिरफ्ता ही इबादत कुमा व इय्याका नस्तईन और ज़बा अल्लाह खास ही स्ताना मदद वाड़मा दबल चाना न वाड़मा अल्लाह वे मा न वाड़े न वाड़ा एहदिना सिरातल मुस्तकीम जमा खजानों की लुई नेमत अगा हिदायत ते माना सवाल दे हिदायतों का हम एहदिना सिरातल मुस्तकीम हुआ अल्लाह मंगा कलक के बस बांधे एहदिना सिरातल मुस्तकीम अल्लाह मंगा कलक के ए पर लार नेक बांधे लार नेक दचादा आगा कसान चिता पे इनाम करे हो आगा सूख दी अनबिया दी सिद्दीकीन दी शुहदा दी और सालिहीन दी अल्लाह ददई पलारो मरवान के अल्लाह द आगा चा पलार मरवाने चिपा गई बांधे स्ता गजब शवे दे स्ता दो गुस्से मुस्तहिक गर्दी दिली दी अल्लाह दा खल्क दलारे न मोसाते वलज़ालिन औ अल्लाह चिकम खल्क गुमराह दी मंग द गुमराह दलारो न उसाते दा मंग शुक्र दे हर रकात की गोरे वो कना और पदे सोच कवई दा सच वो मना पदे के सोच कवा मा मुख्तसर द सूरत फातिहा मुख्तसर चिसु अगम कोई अल्लाह दे मंग अवतासला पदे अमल तौफीक नसीब की व सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन अल्लाह ज़मून गुनाहों माफ़ की अल्लाह मुंतपदीन इस्तिकामत नसीब की तासुर मलगरी दे ज़ाय तराजी अल्लाह दई जुलूना द कुरान प अनवारात मनव्वर की अल्लाह दई जुलूना द कुरान पर रणा बांधे रोखाना की अल्लाह ज़मून कोरुना द कुरान पर रणा रोखाना की ज़मून जुलूना द कुरान पर रणा बांधे अल्लाह रोहाना की कुरान सर ज़मून हकीकी मीना मोहब्बत पैदा की अल्लाह ज़मून किली की चसो को पाची हुई ते मग़फ़िरत नसीब की अल्लाह का नारीना वफ़ाची हुई दी का जनाना अल्लाह द टोल मग़फ़िरत नसीब की सो बीमारान दी अल्लाह सेहत कामिला आजिल वत नसीब की अल्लाह सो बीमारान दी सेहत कामिला आजिल वत नसीब की अल्लाह दचा दुश्मनाई दी अवल दोस्ताई के बदले की अल्लाह दचा दुश्मनाई दी दोस्ताई के वाला बदले की अल्लाह सूख बीमारान दी अस्पतालों की दी अल्लाह सेहत कामिला आजिल वत नसीब की अल्लाह ज़मून द टोल पहाल बांधे रहम की नबी अलैहिस्सलाम उम्मत द पारा सुमर द खैर दवागान वक्त वी अल्लाह ज़मून पकी सौ की नबी अलैहिस्सलाम सुमर शुरूर न पना वक्त व अल्लाह द आगे टोल न ज़मून हिफाजत की अल्लाह ज़मून द टोल पहाल रहम की अल्लाह पूरा उम्मत मुस्लिम पहाल बांधे रहम की अल्लाह पूरा उम्मत मुस्लिम पहाल रहम की व सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन अल्लाह द कदर द अजद द उबोद रहमत बारान को मंगो की अल्लाह द कदर द अजद द उबोद रहमत बारान को मंगो की व सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिही।